वो जगह ने वाले का जर जरूरी पूछ गोदाम की सही सही हो लगा हुआ नेका बोरे में खत हुई की और गोदाम तमोरा सोले सही सही है मुला बोल आओ नेका बोरे को मुड़े गुड़े खत सही सही और कदी खोखी मजदूरी रखा वो चीज़ दारूमरा उड़ी दी कदीर रोरा तेरे दे कोर दा खर्चा सोन पगराल बाने चले और बलखा जमाना पर दा दुमरा ग्राने ग्राने दवाया ने रोड़ी कदीर रोरे से पता देर पोचम गना देर पोचम ना कोरे दासे खबरे मकावा स्तारोला जवंदे दे उस्ताद इलाज दा पारा वजह खपल जान खर्च गम खोरे स्तर की पबड़ों बाने नदरनी है कि तेज पे करो ने कि खोरे तेज पे करो ने कि खोरे स्तर इलाज बकेगी स्तर द पारा वजह दाखपल जान खर्च कम दखपली खूर दफार थी दिलाज दफार पैसी हुआ नेका जमायो पिंजल लस लग रुपये पकार दी बोले छे जमा द खूर कैंसर दे और जब दागी इलाज हुकम ता तो पता है कदीर अच्छे लॉकडाउन दे कारोबारों ने खराब दी और जाल ला दे स्टारो रोज देर बदल शेवे दे अब बेलो रस्ता दे इलाज द पैसों द पार और लम खबरदार गुलरो दस खबर है उन्हें की भैया स्तापा सागानों की खुजमा सादा स्तापा जुन की खुजमा जुन दे तो जमा मीने जमा जाने
نه شهباز خان نه زما کینسر دی ما سره خپل ژوند مه بربادوا زما د ژوند هیڅ پته نه لګي چې کله به راله مرګی راځي ما هیرکه شهباز خان ما هیرکه تاسی خبر مکا او گل رو تو پا ہر حالات کی زمان قبولے زبست علاج کو اللہ جو کی اس دانا مخ کے زمان مر گی بتاو حسن نگی گی زبست علاج کو گل رو زبست علاج کو کتنے زمان ہونے کے خراب دی سامنے بند بند کی گی سامنے طبیعت ٹھیک خوری خوزی طبیعت سنگا شو خوری تغم مکوا سبا وزتا اسپتال تا بوزم وستا علاج بکوم او گوری یارانو داد برخان سمر خود غرض انسان دی کلی چی واده نو کلی زمون سره به سمره خط تعلق ساتلی چی دا کلی نه دا مالدار خزا کلی دا کنه زمون طول یارانی هیر کلی و مون خو پریگ دا پر سکرور و خور سره طول رشته ختمی کلی دی دیر خود غرد انسان دی اشنا دا خپل اوخی دا پارا دا لکون رو پوگاڑی غستیشی او دا خپل خور دا بیماره علاج پیسی و سره نشتره اللہ نے نہیں رہے گی دیر قبر جن دے اشنا ٹھیک تو میرے یار وی ذات صرف اور صرف دا اللہ نے چام چی غرور کرے دے نو اللہ تباہ و برباد کرے دے راضی یارانو دا مانزہ ٹھیم دے چی منزو گو زما دا خور طبیعت دیر سے خراب دے دا تا سو گورے پریشان کی گمو کدیرا زے چیک اپ کو مو کدیرا ترازم خیر خودے کنا ڈاکٹر صاحب آو خیر دے راش زتا پویوم ڈاکٹر صاحب تا خود دل دراوستم سد پریشانی خبر خو نشتم دسی کار دی کدیرا
چې ستا د خور ډیر های کینسر دی او که په یو هفته کې د دې علاج ونه شو نو خدای مکه دا به مړه شي. داسې کار وکړه چې د پیسو بندوبست وکړه چې د خور ژوندی بچ شي. ډیره ښه ده ډاکټر صاحب، زه په خپل ځان خرڅ کوم خو زه به د خور علاج ضرور کوم. ډیره ښه ده ډاکټر صاحب، د الله په امان. یا الله ته زما عمل شي، ته زما مددگار شي. علاج د پاره مې ته پیسې غوښتلې او تا ته پته شته زما ډېره بې عزتي وکړه.
او دخل کو پمخ کی ماته خیر مار ویلو ماته نوکر ویلو اخوری ماته ډیر پسپک نظر وکتل ډیر پسپک نظر وکتل راته او غبور پسیوی
خود از غمونه که قدیر خانه سلا جوانده ایم موتا دوالا با فزان باندیش پورز یو کو او دا گل روح علاج دا پارو یو یو پیسه جمع کو او داغی علاج بپی کو خپکیگا ما یار خپکیگا ما امتحان کے چولی مشرور خو زمان خیال نساتی خو خیر اس خبرم ندا یا اللہ زمان مشرور اقبل امن و امان کو ساتا دا خوشحالو جونور کی دوانو لور کی خدای پاکا یا اللہ زمان رون دا اریو غم نو ساتی دا ہر مصیبت نو ساتی خراب دے تمہیں ڈاکٹر سر خبر کرے دا ان شاء اللہ اس کا علاج بوش ہے کہنا نہ قدیرہ تازی خبر ہم نشتے اسے میرا زلہ خب ہو خود ہمیں شرور نے مڈی رگی لگی ہے کلم چھ مورا پلار جو اندیو زمین بے سمر خیال ساتھو کلی نے جڑا مالدار جی نے کھڑی دا منگے پا زیبانی پری ہیو زمین گڑو تا پوس نہ کی سچلو سو خورے کاغا من سر تعلق پر پوس دے دے استادا روخ لا جون دے دے استادا روخ لا جون دے دے کلا تس کارو کا چیزا زان تیار کا چی ڈاکٹر رو لاشو او ما ڈاکٹر سر خبر کھڑی دا لگی ڈیرو پیسو بندو بس نکڑے دے انشاءاللہ ستا علاج بدو شے وہ تو شے زان تیار کا دیرہ خدا کبیرہ لالا دا تم کر راضی ولی نا ولی خپے سا نہ نہ دا سا خبر نہ خوب اصل کی زلک دے کاروبار پر سے زلک بیزی منو تدی وجہ کل جے زمن مور پلار جو اندیو تھا بس من سمر خیال ساتو خیر دے لالا کل کل زمن تے پوسل راضا آ اور زستا سکورتا درغلو ما سنا کرا نہ زپری نہ خودم خیر دے لالا کو زمو دا قدر نے غلطی شوی نہ زب ہنا غوالم خو لالا زمین کور تا ہم خار ازا استاد سو خبر ڈی ری مسئلے ڈی ری زیاتی اس مسئلے دے ٹائم میں شتاس لگا خوشے زمال ایک ضروری میٹنگ دے پیا تا خبر
ठीक शो दिस तरह बद मरीज गुजारू शी और दा यो इंजेक्शन वो तवान बे बे पोर्ट पर दोजी खैर खुदे का ना सदा से परेशान परेशान रहता यार परेशान जख्यम यार सोना यारान दोस्तान में अगी टोलो पसे उगर जेदम समात डेर भी उम्मीद हो खोजे डेर बेनवार हो ले गलम यार समाले के करस पैसे पकार दी अशना खुशाबास खान अशना दारा तू है चिस्ता सुमर रुपए पकार दी अशना पैसे खो जमा डेरे पकार दी कम अस कम चोलस पिंजल लस लग रुपए भी शाबास खान अशना मदद कवे यार सम दवा सकी जका चे दागे इलाज पकोम यार वले नाशना पद्वान उस्तर्गो मुंग द्वान बता सरा मदद कव डेरा मेहरबानी यार अल्लाह पाक पे स्तासु पशान यारा नार चाले वर की नाना जमारे बीमारे तो पोस खासे में नके पते निश्ते जिसमें परी दुनिया बाने सुमर जुन्दे कम अज कम दाखपल दिदन पदरा बने में बंद दवा करने वाला दाखपल मख खुद रहता कल कल खाया जो उस्ता सका खोरियम सब प्रदेह होने में लाला उस उस्ता पस्तर को दा घरस पटे लगी दिली दी योरस बदा पटे लिरिशी खुलाला जब पदी दुनिया नेम जमा पटेर अरमान की खुज बनेम लाला जब नेम अकबर खान लाला तो हुआ चिमारा 2022 मॉडल गाड़े वाह दादी उस वक्त तेरे तुम को माँ हजी वो करी अकबर खान यार फिर खुशकिस्मत है अल्लाह पाक दल तुम रमानदार सरदार खड़े आओ तैयार है यार दानन चीज सम यम कना दा माल हाल दा उजरा दा जेदाद दा गाड़ी दा कारोबार तुम समाज सर पर करते गिने बंग तो करो का रोजगार तो करो हाँ हाँ
داسې کار دی که نه چې ما ته زما ورور د 2022 ماډل ګاډي فرمایش کړی دی، نو زما ورور له به سبا پورې ګاډي واخلي. ودرېدل 2022 ماډل ګاډي دارلنګ، دا چې ستاسو فرمایش ته نو کېږي به انشاءالله. زما ګورې ډېر نیازبین ورور دی چې ګورې خفه یې نه کې سبا پورې. دومره زر ته تا دې راغلی. اکبر خان یار، دا چا فون ہو جو تم رہتا بے دار کور والے میں ہو یار؟ اصل کی داغے فرمائش تھے چی جمع رولے اگا دے والا، مطلب اوکھے میرے سر خور ماتا ناستا نو خزم میں فرمائش کی چی دے اوکھے لبادی خام خا گاڑے میں گورو کا نا اور گاڑی ہم 2021 ماڈل ایسی خاندی یار تو اچھی دی دی گاڑی کی مت سن رہی یار اس گوش تو رپ جی شتلا کو پورا کو گئی وای وای دام رز یاتی ایسی خاندی او خبر می کولا کنا چبل اور ضرور راغلی و کور کی سے بیماری دا کنا او پیسو تی ضرورت جو خویم خاندی غلم لگی پیسی ورک ہلا ادھر کا ہلا ادھر کا بک بک بچیا دائرہ تو سے گپ لگوئی ذرا تھا تدا سو گوری کنا یار حق خبر می اوکڑلا د گاڑو د پاره و سر پیسی شتوری کنا او خیلا گاڑی لما اوی کوز دی بیماری دا ضرور د پاره و سر پیسی نشتا حق خبر دمار دیرا وہ کدیرا گل روحا گل روحا ستڑ مجھے شباز خانا خوارا مشی شباز خانا تو ولال ولی کی نکنا گل روح دارا تو چا گدیر سشو او کار لتلی گل روح دارا تو آیا ابل اور سیتا سو ڈاکٹر للاڑے نو ڈاکٹر تے سو وی شہباز خانہ ڈاکٹر وی لی جس تا پہلے چ بنی با پنزل لس لکھ روپے لگی مو سر پیسے نہ وی نزی داخل نہ کڑم زڈیر وی وسم کما سر پیسے وی گل روح نو ما بس تا پہلے لگولے وی دا هو پینزل لس لکری چې ما په پینزل لس کروڑا لگولې وی او ته به مې ما یو سکل نه وی ګل روخ مڑنا زما اولنه او اخیرنه مینه ستانه مخ کې زما جنازه وزي ول استاله و نه په ما باندې باور نشته سبسته علاج کوم او پتا به هیڅ نه کیږي یا الله زه خو ډیر غریب یم بیا زما د خور کینسر دی او ما سر داغه د علاج لپاره پیسی نشتا کنن میں مور او پلار جو اندیو کنا مشر رول برانا نا جدا کیے دو یا اللہ تہی چا مور او پلار مرمکی گنی بیا بے آل زما پشانتی وی زب ادا سے کار کو زب ایو زل بیا لالا لور زم زما ہر سمر بیزتیو کی
دا خو زما د خور د زندګۍ سوال دی، زه به ضرور ورځم ضرور. یا لک عبدالرحمن دې ګاډي چې لږه خواري کوه د خدای مسلمانه، ته وګوره کنه ټیرونه دې ولګنده پرېږدو په خانجې باندې مونږ بېزته کړې او تنخواه دوه ورځې مخکې لې خدایم بېخو باسم. یا لکه دې بوټو څه خواري کوه، د بوټي د نبون وچ پاتې شوي دي. اکبر خان لالا، اکبر خان لالا، تاسو ته ویم څه شو زما لالا، تاسو ته ویم زما لالا څه شو. लॉकडाउन दे जमा कारोबार पर टप बना فلاک دولا کنے کار کی گیچے در کر باقی دی اللہ ماشا نلالا تما تا بانی مکوا کسا باز امون پا خور بانی سا چلو شو داغی زی موار بتائی زکا چی داغی دا پارا ما سسا ہو نکلل خدا یا ساتا چی داغی شکل بدتا پا کبن کے منقیم نلالا تلگی با بدلوا ولی چی اغا ستاوینه دا او بیا ستاستا که خور دا که تا مال پیسی را نگری نو زخو با دیر بینوال آرشم نم خوراگلی با دیر خیال او که انتا دا بارده دا پیسو پا خیال داری او قسم پا خده چی پرا خور اکو بلی دو جوری نبار زستا دا خور ټول جیداد د خپل خاوند د اکبر خان په نوم کړی دی. ستا په وینا باندې اکبر خان پهلوان سره ټول رشتې ختمې کړې دي. اکبر خان زما خاوند دی او که هغه د خپل سره تعلق وساتلو نه ای ته دې ټول جیداد نه به لاس وینځي. لاس ودرې دې زخو کل رخ سره ډیره زیاته مینه کوم.
خدا غی غریب کینسر دے خدا مگا دپاغی بانی سوشو نزخو بیدغا مرشم مرباشم یا اللہ مال دمرا دولت راکی چیز بیدخ پل گل روخ علاجو کم یارا تایرا ولا کل کل بری خپل جون باندې ستو مان نشم یار الګه خدای ظالمان مال هر زما د فخر دی او زړونه به ستا سوچوي زما خدای پاک دې په دې معاشره کې غریب سړی مالدار کوي نه چې مالدار شو زما په جانل دی یو خپل سار را رواني یو خپل مسعودن را رواني بل خپل ماقام راځي څوک زما خور بیمار ده څوک رور مې بیمار دی الګه راټولې بیماری زماري ما غیستی ده اوئے تاسو ویا کده نن نه بس کم زما رشتہ دار دل ترا وے او تاسو نه پروغ خپلر نو قسم په خدای چې بس تاسو ګره خیر نشته دای شي کې خانجی بیا اولاد ولا مما ته وا خو خانجی یو پنځل لسی کې روپی دی کنه ولا وری کا اسی نه چې سبا دی بیا خور مړی او بیا خپای او پریشان ای غره کنه غره کنه مرشی زمونږ ډاکټرانو کله پروفیشن دی چې موږ د خلکو ژوند بچو تک سوچو کا خدای مو کا کما ساتوانو ګور دی واغشتي ته به مړ شي او بهر حال یو کار کې دی شي کته یو ګور دا ورکی نو ته په بدل کې وتا تا 15 پګل کرو په ملو شي یو تشا او یو کس نی بل پیدا کر نو ستا دا پیشن دی علاج باو تر تر ضرور شی ٹھیک دا ڈاکٹر صاحب سنگا چی تو ویلی زبا ما آغا شانتی ہو کم یو تشا یو کس بل پیدا کر ستا دا مری جون باو بچی تا سوک دیشی مہربانی جی پا مخام خواب کدیر یار زه ډاکټر لا تلو او ما ورته وی چې سما دواړه ګردې والا او سما د ګل رخ زندگی بچ کا او ډاکټر لا ته په جواب کې ویلې ما ستا دواړه ګردې واغسته ته په مر شي یار دا غیر قانوني کار دی موتا به دا شکار کو موتا دواړه به یو قربانی ورکو شاباز لالا زتی نشم ستا مطلب څه دی مطلب مې دادې کدیرا چې یو ګرده به ته ورکې او یو زه د دوو ګردو په بدل کې به موږ ته 2,00,000 روپۍ مېلو شي او د 100 پیسو بندوبست ما کړی دی یار وایاشنا تا ته منظور ده وکنا لالا ما ته منظور ده ما ته منظور ده السلام علیکم حاجی وعلیکم السلام شیوا چوچی اصل کې ما یو فیصله کړې ده او فیصله دا ده چې
کم زمون دا بارګین دی کنه کوکی گاڑی ورس ورس زیاتیگی کاروبار ورس زیاتیگی ما یو فیصله کړی دا وغدا چی زم چی دا دی بارګین یو بل برانچ پورا وتا نو زس گاڑی با آغا طرف تشی سبا دی طرف تی نو دا پا یو بارګین کنٹرول ډیر ګران دی تکا چی گاڑی باہر نر روان دی بار بار راضی او دلتا مو سر مطلب آخون را فیسیلیٹیز نشتا آخون را سہولت مو سر نشتا نسنگا برخانہ تا تخما ویلی دی کنا دیر سر بتاوانی دا غرور دا تختا الٹا کوم د کراچی یو غټ سیټ جلال الدین خبرې کو ما تسل گاڑی جاپانی ہونڈا پکار دی او غم بیا وفتا کی سل گاڑی بالکل بوش انشاءاللہ تاسو ته بیا وفتا کی کخیر انشاءاللہ سل گاڑی جاپانی ہونڈا دا به تاسو انشاءاللہ زما په بارګین کی ریڈی ولر او زما یو شرط دی چې 30% پیسې به اوس در کوم او 70% پیسے با یوم یا شپس در کو 30% او سو 70% بیا ہفتہ پس کنا اوس پا زما گز درو رسی دا 30% رکو چک پدر کی او کاغذو نو تا دسخط کا دن دا زما طرف ہم دن اوکے سب چھو گورو با سکی الگ پسند و سامعی و اختفا سل گاڑی جاپانی ہونڈا بنا دا بنا راضی دی موسٹ ویل الگ سیٹ سب سرائے جو لراو سلام علیکم وعلیکم السلام سیٹ سے برا لے گلے خواہ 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 کیم سب سب سوی دی دست خان لوی ڈیل دے بھائی سل گاڑی نور پیمنٹ ان شاء اللہ 70% کم پیمنٹ پاتے ان شاء اللہ اللہ پامان آتی ستا د خفګان ورځې ختمې شولې او موږ د پیسو بندوبست کړی دی او ستا به ډېر زر علاج وشي که الله ته منظوره وي ګلروخه الله به خیر کړي خفه کېږه ما موږ د ډاکټره پورې ورځو او ته زموږ انتظار کوه واپس راځو انشاءالله تا به ځان سره واپس بوزم صحیح ده مبارک شه خان جی سل گاڑی به د خیر را ورسی خدا را ته وای چې دا دومره گاډو د پاره د پیسې تا کم جن برابر کی خان جی او ساده ګلا تاسو سپاتره د دې د پاره خو زمنګ د سروې نه خپل او خو وینه مو سر للا دا سمره بانک بیلنس زما دا سمره مال حال شان شوکت دا کور دا اجرا زما سر چې ماته څه حواله کړي هغه هر څه مې لرې کړ او غرض مې دا و چې دا دغه کمپنۍ ته ولېږم دا سل ګاډي ماته راشي دغه سل ګاډي چې راورسي بس بیا مزیدي بیا په داسې شل بنګلې نورې کړي
हेलो हेलो जी, आप अकबर साहब बोल रहे हैं? जी हाँ, मैं ही अकबर साहब बोल रहा हूँ जी। मैं होंडा कंपनी का नुमाइंदा बोल रहा हूँ। जी जी जी, हुक्म। आपने जो 100 गाड़ियों का ऑर्डर दिया था वो जी आ चुका है। आप यहाँ आके वो गाड़ियाँ ले लें जी, कस्टम अदा करके। अच्छा, इंशाल्लाह मैं अभी आ रहा हूँ और उसका कस्टम अदा करके आप बेफिक्र रहे इंशाल्लाह, ठीक है? गाड़ी मेरी हवाली हो जाएगी। थैंक यू। सोचते देखा जी। हाँ हाँ, मजी सल गाड़ी, सल गाड़ी, सल गाड़ी। गुर्दे खर से के तम सोगल कदीरा, तम सोगल ता सुधार जमाने पर तुम लोग टक्कर पानी वार कड़ा सोहस समझ के तो नहीं ता सब लोग पर जन पता हो लगो लो गुलरो दाग पर ब्रेक दे जल गया राजा मंग पैसे दाही लिकड़ी दी इस तरह इलाज को राजे चुस अस्पताल था पासा। ओके, देर इतना हुई राजा मुंह पे से दाखिल निकली दी जितना अस्पताल तो बुझू यहाँ ना उठ तकिएगी राजा चुसू जिस तरह इलाज उसे खोरे रापासा चुसू बस कदी ना बस सिर्फ इसके दो नेम जमा वक्त पुरुषो बस कर दिया बस अभी अभी पासा करना अब इस तरह की गौरव मुंदी चाहता बिल्कुल पूरी मुंदी चाहता प्रिय कुछ तू मुंग बचा सर खबर को मु खुस्ता दे इलाज दपारा पैसे में दाखिल की ओए धारा नस्तर की पट्टी की और मुंदी आवाज ही प्रिय कुछ तू Thank you.
صاحب سنگال دے اسے ماویلی استاسو غسل گاڑی را رسیدی دی دماغی دا پیمنٹ دنور راولی گا 70% چکم پاکی تاسو بڑی را میرو بانی راشی خپل موٹر خپلی بوزو نوزو سیٹیم اور دے میں گاڑی پکار دی سستا دوا مخصوی شباس خانیم ادریکہ لالا چپل قدم روا نخلی اکبر خانہ پکم دولت چتنا سے دے مادر ننا کا ٹول واغش تو چک چن دل چاجی در کڑو ستا دل اس سے برباد شو خود میں مبادی دو تمرے نہ ہوئے تا تما چننگ نہ کلو کنا چتا بس ددی غرور د تختینا سر دل اندر غرزو رو بی غرزولی رو بی غرزولی کنا سرک شا اوزا اوزا ددی زن اوزا اوزر این تبا کوزا گورا معاف کئی زما پستر گو دا غرس پٹھے پرتی ہوئی زا حیرس را گر کر ہوں زا لالچ پا مخا غیس دوں داغ دولت داغ بنگلو داغ گاڑو زا پاگے نازے دم زما د ګل په شان خورې معنی رکړې زما زما روړې معنی رکړې اوس دلته سره راغلی لالا زما غریبۍ پوری خندا لا راغلی زه دته ویم چې دلته نه لاړ شه زه دته ویم چې دلته نه لاړ شه لاړ شه اوس دلته ویم د دې ځنا ما خو تا ته ویلو کنه چې تا ته به د خپل خور شکل پر کپڑ کے منقب رخصہ اے دے دنیا خلقو ما تو گورے کنا زمانے برت واخ لئی چرم دے دولت پر لالچ کے مرازے چرم پر خور پل رور پر مورو پلار دے دولت پر لالچ کے مہر ہوئی مہر ہوئی